मेरे प्यारे वतन, मेरे प्यारे वतन, तू सलामत रहे, सलामत रहे। मेरे प्यारे वतन, तू सलामत रहे। बाग़बान चमन, तू सलामत रहे। मेरे प्यारे वतन, तू सलामत रहे। बाग़बान चमन, तू सलामत रहे। तू सलामत रहे, तू सलामत रहे, तू सलामत रहे, तू सलामत रहे। मेरे अजदाद की मेहनतों का निशान, मेरे असलाफ की अजमतों का बयान। मेरे बिस्मिल्लाह रहमान रहीम ग्रान मिनवालो का निशान دا اللہ آغا خلق وقتی او آغا خلق دا اللہ پنیز دا اللہ صحیح محبوبان دی چه پاغی پڑکی دا انسانیت قدری داغی پڑکی دا انسان دا خدمت چی دی یو جذبی او دا جذبہ پا آغا خلق کی رازی چی آغا خلق چی دی دا اللہ صحیح مانو کی دوستان زمین شاہ تا تاسو گور دا سو زکیہ ڈاک ولار دے او دا غلڈیر یونین کونسل جے کما دا جمعیت علماء اسلام کم دل تا سر لخ کر دے صبحی رہنما دے حاجی شیر بادر مامن دا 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 خدماتو خوی آوازی صرف دا راشن دا سلسلہ ندا بلکہ دا آغا اللہ یوجدا سی شخصیت ور کردے دے چے پہارا موقع پہ غریب ہر سخت راغلے نو اللہ والا پڑکی دا انسانیت دا سی جذبہ ور کردے چے لگیا دے کئی نن امداغی یو کڑے دا زمان پا دے ملک باندے دا کرونا کم وبار آگلے دا نو پاگے کی دا اللہ دا سے خلقا چھے پا پت موٹی باندے لگیا دی دا اللہ بندگانو سر مدد کئی نو تا سو بیا داو گو رہے چھے اللہ گوا دے چھے منتا دا دے پروگرام چھا وئی لینے دی منگ رالو پا پتا خلاغی لگیا دی او زمانگ علماء کرام سای باندیر منگ سرا عزت من دی اگی منگ سرا موجود دی دندین راناگانی دی ارا سرا موجود دی اگی نوان پختنے کو پا دی والے سرا پا دقا والے منگ سرا دی وقتی دا غلدیر یونین کونسل جمعیت علماء اسلام امیر سیب موجود دی نبا پختنے کو سیب اسلام علیکم علیکم السلام نمراتا جی لگو فضل واحد مولانا فضل واحد حقانی فضل واحد سیب دارت ہوئے چھے نن بیا چھے دے سخت دا خصوصا زمنگا دا دین غستانی رناغانی چھے زمنگا پا دے ملکی چھے دا دین کم دا سٹیبیلیٹی دا دا قائم دے نو دا دے علماء ببرکت دے نن بیا چھے دے اگا علماء ہم پا دا قدم کی قدم مخ کی قدم غستے شوے سوائے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمد و نصلی علی رسول کریم نن پا پاکستان باندی دا چکما و بار آغلی بلکہ پاکستان نا پوٹول عالم باندی و دیسیس کی مختلا دی دا غیر نظمان دا غلدین کونسل دی هم متاثر شوی دی دی بارا که من دا غلدین کونسل جمعیت علماء اسلام دا غیر کم ارکانو غیر کم عملاو نو غیر دا سوچو کو جای دی دا پارا سکول پکار دی نو مرگر را طول شو خپل منس کم سچانده وکرلا او پا غیر باندیم دا سلغون تی پیکیج تیار کو تقریبا سل تروڑی دی او دا مختلف انشاءاللہ پا دی ان کنسل کی اغمونگا تقسیمو چی کم کسان اغا دیاری دار دی او اغی دی سیدن متاثر شوی دی او انشاءاللہ صرف دانا دین علاوہ منگ مخ کیوں دا کوششونا کردی وانی دبا ہمون چی دن اغمونگا دید پارا کوشش کرو امیر سے دارا تو ہے چی غلدیر یون ان کنسل کی او اللہ دیر دا سی خلق دی چی اللہ ولدیر سو ورکڑی دی خو دیر خلق غریبانانم دی چه علماو تا داکی دیر علم دی نو تاسو سونا اراده کرده دا تاسو مرگرو او تاسو دا یونین کونسل چکم مرگری دی سونا خاندانونو تا تاسو دا پیکیج ورکول پروگرام دی منگا خوپلا اوز وقت کی تقریبا دا سکم سل تروڑی دی پی خاندان یو تروڑی منگا اعلان کرده چی مرگرو دا مشوره و چی یو خاندان تا یو تروڑا غور کن نو پیل حال خوم داغه کردی دی تقریبا سا لسکم سل تروڑی اتکم سل تروڑی دی دا با داغه شان اتکم سل خاندان تا غر رسیگ انشاءاللہ کتون که منگ سرا نورم دیر جاییت لومه موجود دی دا غلدیر یونین کونسل
او کوزتا تا ته ویم چې ما په خپل زندګۍ کې په اول ځل ورې خلک وای چې علما وای چې بس ځکه منګ لرا دا یو خبره ده کوي خدا نن هغه خبره غلطه ثابته شوه نن دا علما چې دی په تاسو ګورئ د دې په وګو چې دا کوم رومیاله پرتی دی د دې جامو کې چې کوم انسان دی خو د دین رڼاګانې خورئ د دې تنخواګانې انتهایي قلیلي د درې څلور زر روپو او په هغې کې الله دې منور کړی دی دا څه د دین په وجه موږ سره مختلف علما موجود دي او حقیقت دی چې په دې کې دی هم صحیح سا چولې ده نو دا غیسه مطلب دا نه و چیرا حاجی شیر بہادر صاحب د خدمت یو قدم اغسته واغسته نو دی علما دی چې د دین دسته نو دین پکې هم د خپل وس مطابق سنا سکی خودل نو څنګه وای چې په یو جماعت کې کوتا روپې یو سړی ټول جماعت جوړ یو کس پکې روپې کړه ناغل الله پاک دا روپې برابر هم په جنت کې محل ورکای بل مشر لب ورزو صاحب دا راته وای چې نن تاسو ډیر لوی حقیقت دی چې ډیر لوی سوچ او ډیر یو لوی عزم کړی دی څه سوچو ذهن کې او مخ کې چې دی په دې حوالے سره د پاټې او ستاسو د علماو د کردار په حوالے سره په دې کې څه وایې؟ الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على من لا نبي بعد به اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم زما عزت مند مسلمانانو مشرانو کشرانو څنګه چې تاسو ته معلومه ده چې نن په عالم اسلام باندې د الله د طرفه یو وبا راغلی ده د دغه وبا په باره کې په مختلفو خاندانونو باندې په مختلفو خلکو باندې اثر غورځېدلی دی خصوصا په غریب طبقه باندې زموږ علما رونه زمون د غلړې ریوسی چې څومره زمون مجلس عامله ده هغه ممکن استو مونږ میټینګ وکړو چیرې د غریبانو سره مونږ داسې کم امدادي چې هغه دې سره مونږ وکړو او هغه سره مونږ په دې کې ورسره شریک شو زمونږ هم غریبی ده د تمام عالم غریبی ده خو دغې غریبانو یا د اړیمارو باندې چې کم اثر غورځېدلی دی آیا دې سره به مونږ څنګه امداد وکړو نو هغې کې مرګرو رای ورکې الحمدلله هغه رای ته نن الله وجود ورکو چې زمونږ د وس موافق دا معمولی شان پیکیج د وړو په شکل باندې تقریبا د نوی یا د بهن می خاندانونو ته به دا رسیږي دا پیکیج مولانا صاحب دا راته ووایه چې د پاټې د یو سینیر وګړي په حیث باندې موږ یوژولي ګورو چې د جمعیت علما اسلام یو څو کارکنان دي چې په هغې کې حاجی شیر بہادر مامن چې یو ډیر الله پاک د یو ډیرې لوی زړه خاوند دی د انسانیت خدمت دی پکې مولانا محمد علی شاه حقانی صاحب دی نور چې موږ ګورو اوورآل نو لکه ایم پی ایز منیز دي هغې خپل رول نه ادا کوي چې د خلکو نور توقعات دي نو په دغه حوالې ته زه هم د خپلو عوامو وروڼو ته دا خبره وکړم چې الحمدلله ثم الحمدلله زمون جمعیت علما اسلام چې په کم ځای کې دی په هر محاذ باندې د تمام دنیا نه اول مخکې ولاړ دی که اول ناموس رسالت راغلی دی الحمدلله جمعیت علما اسلام ولاړ دی که دغه شان د پیغمبر د شان په باره کې خبر راغلی ده که دغه شان نن دا کومه وبا چې راغلی ده په هغې کې الحمدلله زمون جمعیت علما اسلام او باقاعده د زړه د اخلاصه د خپلو عوامو وروڼو سره ولاړ دی مولانا صاحب چې کوم خبرې وکړي نو حقیقت ته چې بدې کې ډېر یو جوور سوچ هم نه چې کوزما په جمعات کې پدې پابندي لګي چې ته مرا غونډه کې او په نور داسې کارونه سیاسي کارونه پاغه کې اجتماعات کیږي نو دا بیا د ګیلې او د خفګان خبره ده او بیا د هغه احتیاط سجودا مقصد هم کېدی شي د خلکو وروڼو کې شکوک او شعبات پیدا کیږي زوبا هغه شخصیت لا چاچې څوک چې یو داس انسان دی چې الله غلا د حضرت عثمان غنی په شان یو داس زړه ورکړی دی چې هغه چې دی خپل جان او مال همیشه د داس علماو د پاره د داس نیکانو خلکو د پاره همیشه وقف کړی دا غي د خدمت د پاره لګیای
حاجی شیر بہادر مامن صحبا جو صبحی رہنما دے جمعیت علماء اسلام آگے سر بخبر کو حاجی صاحب ہر کلے وایو تاسو تا مہربانی مہربانی حاجی صاحب نن بیا تاسو چے دے ہر کلے چے سخت محاذ راغلے سٹاپ یونین کونسل سٹاپ خلقہ نو بیا تاسو چے دے گام پورتا کڑے دے انسانیت نن تاسو بیا یو گام پورتا کسوائے بسم اللہ الرحمن الرحیم سنگا جی دے دا وبا مرض غونډه دنیا کې د غشان په پاکستان کې هم دا یو قسم راغلی دی وبا او نوم یې دی وته کرونا وایرس چې ور کړی دی بهر حال مخکې نو خو دا دسده چې زمونږ د قائد جمعیت مولانا فلی رحمان صاحب په حکم باندې هغوی دا ہدایات جاری کړی چې تاسو په هر یونین کونسل په سطح باندې خپل تنظیمي دغه راغونډ شي او خپل چندې چې د چا سوس کیږي بس هغه راغونډ شي او مطلب دار دا خپل چکم مستحقین دی چکم دیاری مار دی داغوی دیاری نشته دا چانه کری دا یا دا اغه کرا پیکج نشته دا اغه راشن یا دا خوراک سو ذریعہ نشته دی نو تاسو د سیو کوي چې دا په هر یونین کونسل کې خپل خپل یونین کونسل کې تقسیم کړي دا دا اغه یو شکل دی چې مونږ وکړو د دینه مخکې ان شاء الله مونږ کړی دی او دا اوس چې کم پیکج دی دا مونږ د یونین کونسل غلړې د جمعیت العلماء اسلام د تنظیم دی چاندې کړی دی او دا راغونډې کړی دی اعلان کې چې څومره زما په خیال چې په پاکستان کې کمزور تیفخارا د مالی لحاظ سره دا یو دا مولیان لکه څنګه مولا چې کوم دی په هر جماعت کې چې غټه نه غټه تنخواه د هغه 10,000 یا 10,000 به ډیر کم علمای د چا څلور زره پنځه زره د هغې به وجود چې کوم دی نن علما اکرام راغونډ شوي دي او دا چې تاسو کوم وینئ نو دا انشاءالله بس موږ تقسیم کړی هم دي اوس بیا هم تقسیمو او بیا آینده به هم انشاءالله کوو لکه دا اوس چې دا تاسو رالی دا دا د تاسو لکه یو د میډیا په ذریعه باندې دا خبره کوم چې دا موږ الحمدلله سړی ګواره چې موږ نه د ته ټلیفون کړی دی چې یا ته راشه یا داسې په د ټلیفون وکړو چې څنګه چل دی موږ دغه شان یو پروګرام جوړ دی پکې راغی نور الحمدلله زمونږ ته دا دغه دی چې دا صبح یو چې کوم دی نو چاله راشن ورکوي تصویر به نه وباسئ موږ الحمدلله چا نه تصویر وباسو نه چاله په خپل هم دغه بس کدا میډیا اوس راغلی دا اوسو خبرې وشولې وشولې نور الحمدلله موږ چاله راشن ورکوي یا چا سره په امداد کوو نو تصویران مصویران دا زمونږ د پارټۍ دای منشور دی چې دا به نه کوي او الحمدلله او چې سم کیږي کوو انشاءالله د دې نه پس هم کوو انشاءالله بشیر بہادر حجی صاحب خبر و نفس بز دم رہو ہے چنن دا دن علما لگیا دی حکیم قدم پور تک او چ دا نیک قدم پور تک پور تشو نزاد دا تسلی لرم چ انشاءاللہ ہر کل چ نیک قدم دا نیک خلق پور تشی ہا غلط اللہ پاک هغه هغه کار کې مدد کوي او الله پاک ورسره ودرېږي ان شاء الله د دې په دې اخلاص باندې به مونږ ان شاء الله د دې کرونا وبا نه خلاصېږو او دا دعا کوم چې دې دا کم قدم پورته کړي نو دا قدم او دا سوچ دې الله د هر انسان په زړه کې پیدا کړي